لیونیا مکه د مولا کور د یو شق په کوټنی دی غنی غنی د هما او رب خالق پینټینګ سره ډیزاین سره نو هغه هغه ته نه دا کې هغه چړم به ډاکټر دی به انجینیر دی چې کوم دین او هغه شاعری خو لکه لمونګه پښتنو ساتول چې کوم دین لکه او په جنډه چې هغه شاعر او هغه دغه خو دنیا چې کوم دین هغه یو انجینیر په جنې دنیا چې کوم دین هغه یو مصور انجینیر د مولا ځان خاورې کول دي د جانان کوسي تتلل دي د امید ارمان کېدل دي لیونی او وسال سره مولا خایس کې ډوبې دي دا پستور غړې دي او پسپګمې کې خورې دي لیونی سجده سره مولا ځان خاورې کول دي د مستۍ د ګل خار د یار په خو کې اچول دي سلامونه ملګرو نه کې هله احترامات کړځونه یو ځل بیا تاسو رور تاسو پروا سجاد مومن تاسو په درانه خدمت کې حاضر شوی دی ملګرو نن راغلی یم پېښور ښار ته په پېښور ښار کې راغلی یم باچا خان پوهنتون ته چې هلته کې د غنی خان په نوم باندې یو دستوره ترسره شوله چې په هغې کې ډېر زیات قدرمند مشران راغلي وو روان دي راځي به دغه دستوره کې به چې کوم دی هر سړی پینټینګ کې هم دی پینټینګ کې به هم خپل مهارت ښایي او داسې د میوزیک سره وابستګي کوم مهارت ته به هم ښایي کوم خیال وکړو چې غنی خان چې کوم دی زمونږ پښتانه صرف د شعر په ادب کې دنیا کې پیژني لیکن د پینټینګ په دنیا کې کوم د خطاطۍ په دنیا کې نه پیژني داسې که موږ وګورو د میوزیک په دنیا کې لیکن د هغه دغه سره وابستګي پاتې شوې ده نو ان شاء الله دغه ټول مناظر چې کوم دي تاسو ته به موږ د موبایل په سکرین باندې ښایو تاسو موږ سره اوسه ان شاء الله هر یو مناظر هر یو سیکنډ ته ښایو ډېر زیاته مهرباني السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر خپل پیژنګل ته اړه مرسته لګوي زما نوم بیر حامد خشکی خان په خپل پینټینګ لیکم از ارتست یم ویژوال ارتست پینټینګ کوم ویډیو کوم انیمیشن کوم ډیزاینینګ کوم سر دا نن چې کوم دستوره منعقد کړل شوې ده که موږ وګورو پښتانه چې کوم دي د مصورې د ارتستین دې بالکل ناخبره دي شوق وسنه لري داسې قسمه غونډې آیا زمونږ پښتانه به دغه تراویخ کې دې طرف ته بس راشي رایه برانه شي اصل کې خبره ده زمونږ پښتانه چې دي ایجوکیشن کې خدي خو بیا مغي ایجوکیټډ نه دي نو غي خپل ماشومان کو فرض کړی ماشوم شوق وی پینټینګ سره ډیزاین سره نو هغه هغه ته نه دا کې هغه چړم به ډاکټر دي به انجینیر دي بیا رستو داسې نه اړه داسې نه ته بس کاری خو لکه دي کې چې سمره سیس دي لکه دا آرټ چې دي کدا زمونږ ماشوم باندې هر ماشوم کې چا کې کوالټي وی نو هغه دا ورکول پکار دي ځکه چې نن سبا چې تاسو کم پروډکټ ګوري کوم سیز ګوره هغه کې د ارتست خامخا دغه لکه کته موبایل وګوره هغه یو ارتست ډیزاین کړي کوم گاډي وګوره هغه ارتست ډیزاین کړي کندې وی سیز پروډکټ څه سیز دی نو هغه د ارتست الله سنوتې دي سو انیمې کریشن چې دی ټول هغه کوي ارتستان کوي کنه دا زه خدای پاک کوي خو لکه هغه خدای پاک خپل دغه طاقت چې دی هغه په انسان کې چولې زمونږ ماشوم لپاره دی یا زمونږ مشران لپاره دی زمونږ ماشوم کې دا خاصیت وی د ډرینګ د پینټینګ ناغیل دی مکمل دغه ور کې چې تاسو دا زده کړې او کار پوګې سر بل پښتنه دا کومنګ غنی خان پیژنو کنه یو شاعر پیژنو یو په ادبي ادیب پیژنو زمونږ پښتنه خو دا سره پیژني دا نن چې کوم دستور آرنګ شوی باچا خان مرکز کې دا د پینټینګ حواله سره د میوزیک ته حواله سره دا د سره آیا د غنی خان سره وابستګي و بالکل غنی خان خو ډیر ښه شاعر هم خو ډیر ښه آرټیست پینټینګ او دې کې ډیر ایکسپرت او دا غي او دا سي یونیک سټایل او چې هغه سټایل چې هغه تاسو کو آرټیستان سو پیګي دا غ کار ډیر ډیفرنس یو څنګه چې په
څنګه چې په دغه کې په شاعرۍ کې دغه یو منفرد لاس نومو، نو دغه شان دی د پینټنګ په دنیا کې دغه یو خپل سوچ او خپل یو سټایل او سټایل راوستل، یو نوی سټایل راوستل دا د آرټسټ لپاره ډېر ګران کار دی. او هغه په دې هغه خوبی په دې آرټسټ کې وه، په غنی خان کې وه. او دویم چې لکه دا آرټسټ په کے پی کې په موږ خیبر پختونخوا کې داسې آرټسټ بل پیدا نه شو، څنګه چې دغه شان دی پینټنګ کې دغه نوم دی، دغه شان دی په شاعرۍ کې نوم دی. یو غټ آرټسټ سره شاعر سره غټ آرټسټ مو سر دانن چې کوم دستور د پینټنګ حواله سره شوی دا مختلف سټوډنټ راغلي دي مونږ یې نو تاسو په کې دي کې پینټنګ ارینج کړی دی د دې مقابله یې ست طریقه کار وړي دي دغه خدا پینټنګ دا چې ماشومان ته مونږ د غور کړی دی یو مقابله د پینټنګ چې هغه په غنی خان باندې پینټنګ پورټریټ جوړ کی یا د هغه په سوچ باندې سه پینټنګو کې کلر چونکې لکه دنیا کې مونږ وګورو شاعران دیبان شعر په جب باندې پیږي خو فرض کړئ یو بار دنیا وګورئ نو هغه د پینټنګ په ذریعه د ویژول په ذریعه میسج رسی د پښتو شاعر خو په شاعرۍ باندې پیږي خو دا پینټنګ چې دی دا په دنیا کې هر ځای کې لګي نو پته لګي دغه شان ته مام پکې خپل پینټنګ روړی دی د غنی خان په چې کوم سوچ دی د کوم شاعرۍ دی د څو نظمونو ما په هغې باندې پینټنګ کړی دی د هغې په سوچ باندې د هغې په فکر باندې او ما هغه کلرونه هغه آیکن ما یوز کړی دی تاسو بیا کتی شئ ډېر مهرباني تھینک یو السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر خپل تعارف هم راسره لږ وکړئ رفت خټک نامه مې دا په دې باندې پېژندل کېږي په اسلام آباد کې ژوند کوم او مصوري او خطاطي او په دې کې او زه نن دلته د بادشاه خان مرکز کې د بادشاه خان ٹرسٹ د پینټنګ د مصوري یو مقابله را جوړه کړې ده نو دې ته راغلي وو ډېر زیات خوشحاله شوم چې په پښتونخوا کې خو ټیلنټ ډېر زیات دی ډېر زیات مطلب دی که دلته ډېر غټ غټ هنرمندان وتي کې هغه شو بیس دی کا هغه سندرغاړي دی کا هغه لور دی دغه رنګ ورسره مصورۍ کې چې کوم دی نو ډېر زیات چې کوم دی نو کار روان دی او په دې ځای زیات خوشحاله شو داسې یونیورسټي چېرته غنی خان مخکې شوی ده که نه تاسو په لومبي ځل راغلی مخکې داسې شوی ده یا نه ده شوی مخکې په غنی خان باندې ډېر زیات کار شوی دی مختلفو مصورانو په دې باندې زیات کار کړی دی ما په خپله چې کوم دی نو څنګه مصوري ده خطاطي ده نو ما غنی خان باندې ډېر زیات دغه شعرونو باندې په هغه افکارو باندې په هغه کوم ټیم چې په هغه باندې ډېر زیات مطلب دی وخت په وخت مونږ کار کړی دی او موسیقي به اوریدل سره د دې ټکر په واسه مونږ هغه کلامونه اوریدل نو کلامونه سره سره چې مصوري کوي نو په خپل سټوډیو کې یا خپل دغه کې کوم دی موسیقي اوري موسیقي کې مونږ غنی خان ناشناس یا نور اوریدل هغه مونږ چې کوم دی په رنګونو کې چې کوم دی وخت په وخت کوم دی ذکر دی بل پښتنه دا مونږ که غنی خان پیژنو خلک یې لکه شاعری پیژني یو ادیبي پیژني دا مصور زمنګ معاشري ولا نه پیژني دا څنګه مونږ ته هم معلومات دې نه کې دي بارګ لګیلم زمنګ مینوار ته ورکړې ډېر خو خبره به وي اصل کې غنی خان چې کوم دی نو هغه شاعري خو لکه زمنګ پښتنو ساتول چې کوم دی نو لکه او پیژند چې هغه شاعر و هغه دغه خو دنیا چې کوم دی نو هغه یو انجینر پیژني دنیا چې کوم دی نو هغه یو مصور انځورګر پیژني او په هغه سره چې کوم دی نو نور چې کوم هغه هغه خو نوم چې کوم دی نو زیات پرتګیز په کې باندې پیژندل شوی دی خو زموږ په سیمه کې بدقسمت دا مشاعرې ډېرې کیږي شاعران راځي ورکې په کې قلمونه ویلې شي دا شي خو داسې د غنی خان چې کوم انځورونه دي هغه مطلب دی چې اوس تر اوسه پورې چې کوم دی نو ډېرو خلکو نیخ په دې غنی نه دي لیدلي چې هغه نیخ په نیغه وګوري هغه کار وګوري هغه تکنیک وګوري هغه هغه فلسفه وګوري چې په هغه کې کومه کړې دي نو په کار دا خو دا اوس یو خو یو کوشش شروع شوی دی د بادشاه خان ٹرسٹ چې کوم دی نو دا یو د غنی خان میله کې چې کوم دی نو دا یو مقابله جوړه کړې ده او دا مشورې مقابله دا پای باندې هغه افکار او هغه چې کوم دی نو ځوانانو ته چې کوم دی نو اوس ورسره ورسره چې کوم دی نو خلکو کې ډېر زیات مطلب دا دی په پښتونخوا کې آرټ طرف ته چې کوم دی مشورې طرف ته موسیقۍ ته روان دی رباب هم خالي دغه کوي دوی نوي کول چې کوم دی خو مشورې هم چې کوم دی نو وخت په وخت دي په پېښور کې ښه ځوانان شته د علي تراب دی او داسې نور مراد دی نور داسې او پخواني خو چې کوم دی نو هغه چې پېښور کوم ارباب سردار بلکې ګل چې کوم دی نو هغه هم د پېښور هغه هم نو داسې ورسره ورسره به دا ځوانانو ته چې کوم دی نو یو ډول ښه پیغام چې کوم دی نو دا ورکړی شي دې سره ډېره مهرباني تھینک یو
ملګرو دغه زمونږ پروګرام و د کوم مشران راغلي غم تاسو ولیدلو کوم مهارت خپل مختلف یونیورسټیز نه پینټران راغلي او خپل مهارتونه یې ښودل هغه ټول تاسو په سکرین باندې سیکل د غنی خان باره کې کوم ډېر زیات مقاله نگار راغلي وو پیجي ډاکټران راغلي وو ډېر تفصیلا خبرې وکړلې او تاسو ته موږ تاسو ټول سیکل انشاءالله تر د بل پروګرام پورې خپل ډېر خپل کوربه اجاد مومن له اجازه دغه دوا سره چې کوم ځای کې مو اوسئ ښاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ.